حضرت بلال چه حضور وفات شنو مدینه پری خوالار و شام تاو تختیر چه زده ملک او سکو شام کی او سید سزمانه چه تیرا شوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کی ورطوئی چه او بلالا یا با دیمان بغیر وقت نتیرے دو یا چه زو وفات شوه منو زماغ قبر غندی تم نرازی حضرت بلال د شام نه مستقل سفر وکړو مدینه ته د پیغمبر د زیارت په نوم باندې شدر حال روایت چې کوم په حدیث کې راځي او هغه نه محدثین د مطلق سفر چې دی الا الی ثلاثه مساجد کې راځي نو هغه نه د پیغمبر د روزې د سفر نیت کولم حرمت ثابتوي دغا دا شوافع وغیرہ و مذب دے دا احناف و مستدل دا عمل دا صحابی دے چہ حضرت بلال دا رسول اللہ دا قبر پنیت باندی مستقل سفر دا شام نا مدینے تاو نو اصحابی کا نجومی بے ایہم اقتدائتم احتدائتم چہ مدینے تراغے مدینہ کے شور و غوغاش و چہ بلال راغلے اگا غم چہ کم دا حضور د خلق لغون دی هیر شوه او بیا را تازه شو د بلال پکاتو حضرت عمر ورته وی چې بلال بانگو آیا بی بی عائشی ورته جواب راولی گلو چې بی بلال ته وایا چې بانگو کا چې د جناب محمد رسول الله غزاړه یاد بیا را تازه شي حضرت بلال ورته وی چې ما د رسول الله نروستو قصد کړی دی چې زب بیا بانګونه نه وایم ولی ما بچ بانګ وې نو زما معشوقه به ما ته مخامخ په جومات کې ناسته وه زه به چې دې ځای ته راورسېدم چې اشهد ان محمد رسول الله نو ما به په اذان کې اشاره وکړه چې بلال د چا د پیغمبره شهادت ورکوي هغه محبوب دغه دی ناست دی ای عمره ما مه مجبوره وه زه چې اشهد ان محمد ته راورسم نو زه به چا ته اشاره کوم ډېرې مجبور کو بیبیانو جواب راولېږلو چې بلال ته وایه چې اذان به خامخا کې مسجد نبوي کې هغه اذان خانې ته وختو اذان یې شروع کو اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله چې مخامخ محراب توکتونو نسکور رو غرزید عزیزانو دا اغه د وصال عالم دی اغه د عشق عالم دی اغه د درد عالم دی اغه بلال بیا په اغه ملک کې نه اوسېده چې کوم ملک کې زما محبوب نشته نو دا درد سڑی تا اہل دلو تا نزدے کے دونا بعد پیدا کی پا اختر کے چیدے پا زردولا سوا گڑور گیا و اخلی پا غیم قربانی و شیکنی غوا کی سو نسی یا پختنی کوئی چی سمر پیسی ور سرے پی قربانی کی گی خیال دینا حبل اور از رانے او سڑے تا پوس کے وی دا خزم یا دیرش تولی سرزار و کالے دے نور نق دے خونا لارم مال دیرش تولی سرزار دا سورو پو جو ولنه نقدی نشتا کنا نو مال اصلی نقدی خود اصره دردی کنا کور دی وران شا سره و سپین خو اصلی نقدی دی دا نقدی دا کاغذ خو نقدو تا نوی سمن چه دی اصلی سره و سپین دی کنا دیرش توله سره در در سره دی و تاوی چه قربانی پا ما نکی بزرگان وی چه قربانی که پچا نکی گی او دی وقت چه دو پنزو سنیم توله سپین زرو قیمت ما خیال دی چه چار ساڑھے چار ہزار روپئے جوڑی گی نو داد دینے صاحب کچا پا قرض واغستا و قربانی اکرم دا دے قربانے برکت دمرا لوئے دے چی مخی کال لبے خدا غنی کی اگر چی واجب پہ ندا او دا عشق سودا ہے اکرا تاسو خیال را گئے زما عزیزانو دا قربانے بنیاد داش ہے تا اختر دا قربانے ورز دا اختر د خوشاله ورځ نه ده نوې جامې جوړ کړې سنگار کړې او صاحبه
زمبای زمبای بکی گئی کلب یو اجرے لزی او کلب بلی اجرے لزی او کلب بلی اجرے لزی اختر دی مبارک شا و اختر دی مبارک شا و اختر دی لاختر سس پیر دی چیتی مبارک ایس دا سی در زورم دیر دی او چر تا ورک شای کیه نہیں کر ما قسم پا خدای دی چی پا خوابا ملاتوب زمانه که چی زوانو ما دا اختر روز بمی رحمان بابا زیارت که تیرو لی تول او رز بالتاو چی منز بمیو کلتا بلار بس هلتا بناستو ما غادیرو که طالبان برا سرو او رز بم تیره که ما خام برالو چی دا خلق می پا مخ نلگ اختر دی مبارک شو اختر دی مبارک شو اختر دی خدای تاو گوری چی تا بنی آدم شی دی خانانو لبا ور روان یو نوابانو لبا ور روان یو سیبا سرمایدار اجرو تا بزیو خان اختر دی مبارک شد خان دی خدای تا کوروان کی چی چر تا گوٹو بنی خانانو نوابانو دلاس خود ملک بیڑا تبا دا ملک خود تبا و برباد شد دی نوابانو دلاسا دا تاسو چی والا وطون ورکری دی دا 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 گندل و غویان چی پرون پا دو دو کروڑ روپای باندی خرسیده دی دلاس خود ملک تبا شو دی لاختر مبارکی لور دی تشی متیازی پا بوتل کیو کیو چی ورشی پا دی مخی ورچرک ماهی ویلگا اتر می درواچو در باندی پا دی مخ ایو ملا ماتوی ویرد دا تکیمی یو جلسه که کرو ویرد پا مخ تشی متیازی چول خو شرن گناه دا شرن ای ملیانو خو خبریم دا سی دی شرن مال پا آرام که نا امون سر بی دیگر که یو سره و آقا بچه کنزلی کن نوید بستا پا دی سترگو که داسته و ما رونی و چلک دا سترگی و دا سر کنزلی چی دی مکاو خلق وی چی دا سر قرآن دی زیده سید اللہ سنوی و الملا سیب که نا دا چا سر قرآن دی مال دا بنی آدمو ویل دا خر سر خو قرآن نده کن مال نا ویل ازا چی ور تا کنزل کن ما دا خر سری ها دا سری سر نی نا دا مخون دا بنی آدمو دی یا دا شکلون دا بنی آدمو دی دا بنی آدم مخ چنگ دی واو ری دا سری مخ چنگ دی ازا رو او دا انسان مخ چنگ دی ازا رو او ذکر اللہ چه ور تا او گوری او در تا خدای را یاد شی دا مخ دا انسان دی او چه دا چا مخ او گوری او در تا شیطان را یاد شی دا مخ دا سور دا بچی دی زمون مخون دا سی دی مون مخ تا چه سوکو گوری دم ور یاد شی زمون خزو تا چه سوکو گوری دم ور یادی شی زمون مخ تا چه سوکو گوری شیطان ور یاد شی دا مخون دی یا دا شکرون دی من چه کم اولیاء و بزرگان لیدلیو اللہ پا دی کوات که یو مولانا سے تیر شوه دی دوڑے مولانا سے بیوار درس بے کول تو لورز بے طالبانو تا سبقوی دا غرمی بچی طالبان روٹای تا کین آستنو دب ورطا او با پلاس کی نیولیوی طالبانو با روٹای خورا دب او با نیولی اغیبا دیر چه کلویل بینا چه اغیبا روٹای خورا دب پتول او با تقسیم کی اغیبا پس با بیادر روٹای خورا نن استازان خو با طالبانو تا دسیو که تو بست غفار لا را وقت وی نو غزنوی می مزارها نو خمه زلف عیاز می نو غزنوی می مزارها نو خمه زلف عیاز می نو حسن می رهی شوخیاں نو عشق می رهی گرمیاں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان نہ ہو تو جہان نہ ہو آخر کے وہی گل گئے گلشن گئے اچھے اچھے مر گئے کدو کرے لے رہ گئے داتا سومنگا کدو کرے لے پاتی ہوں اخ خلق دغو چې ټول ورځ به ورته سبق یو بیا به ورته کټوره پلاس ولاړو به بیا ورته اخ خلق دغو نیکان دغو اولیاء دغو بزرگان دغو مونږ اخ خلق مونږ خسړی توپ سره څه کار نو عزیزانو اختر د قربانه نامه ده د دغه نامه نه ده تاسو چې څه پسې ګرځئ په دې اختر کې دوه درې قسما پسې راغ چی جی مونگ تا دی ڈیپٹی کمیشنر نا دا سرکس اجازت والا واو ما تا وی لیکن سرکس کی چی وی آدمار کوئی پکی ہو تو که
لوبي مو بيو جواري پکيو دا ما تا و او دا دا انسان بچی دی چه دمر احساس ورتنیش تا چه دا مولا دی یعنی دتا زسنگا ویم چه تا دا سرکس اجازت ما تا ڈی پی کمیشنر نوال دا دا سی دا قوم دا نسڑی بچیش چر تا چه گو را یو سڑی تماوی تا خان دی بلکل نا ویلو استاس چا تا و خاندم دا سری زامن ورک شو بلکل سری زامن شتا نا تا دا بنی آدم زامن یا دا بنی آدم دی غریبو تا گو را که خدای پا دوی دا چرگو مرز راولی تراشی ما سر مازی گر ٹیم کی که نی او دا دا سوٹمار زامنو گو رای چه دا ٹی وی گانو وی سیارون پو گکڑی و کورونو تا اوڑی رش دا سوٹمار زامن مین دی سوٹی تا پی بیا پا دی میلو کیو گو را تول دا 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 تاٹکی دا مزدورانو اولاد دے پا دی بیسکوپونو کیو گو را پا دی میلو کیو گو را تول دا غرزیل قوم دے پا نازیدانو خدای پا خپل زیرانی ولیه یا پیجندلیه خدا شکر و باسی چه خدایی امتحانات در باند داسی ندی لکه پا ابراهیم علیه السلام چه او تو وہ کسا چه کم غاک شریکیه گئی دعوه او رئی کده یو کس پیسه در که حرامی وی داشپگ و نورم قربانی ندا شوی کده یو کس پیسه در که حرامی ده ده وجنا لوی اختر ده دغا قربانه نون ده چه ده کم بیان ما تاسو تاوک لو اختر د خوشاله نامه نه ده ګډوریا لاله غوا لاله هر څه چې کې د خپل وس نه اوچت به کې اوچت که په ښځه باندې زرګونه روپۍ لګې د زوی په واده زرګونه روپۍ لګې د لور په واده زرګونو روپو جهیزونه کې نو د ابراهیم علیه السلام په نامه خو ډېر څه کول غواړي که نه که داسې نه ده وایي که نه خدای مرک که څه بل زما زوی دی پرون یې ما ته وی چې څنګه چل وکړو مال بچیه ښه نه ښه شی ګوره نور نه پوهېږم او دا حدیث مې ورته وویل په 2000 روپۍ بېګاس خوندر اغوستی دی او په 4000 روپۍ ګډوری اغوستی دی مال ګډوری به حلالوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اروا او زه به دې غوا کې شریک شم زه به تاسو سره په غوا سور شم په پولیس راحت باندې او دا ګډوره د رسول الله په خاطر زار کالی د خپل ځان په نوم ګډوره نه آلم زه ګډوره د رسول الله په خاطر آلم ځکه چې رسول الله به قرباني کوله نه د بی بی خدیجې په نوم به هم قرباني کوله نو چې قرباني کوئ یوئ سپکې د رسول الله کوئ ما به دې خبره پوه شم دا مو وایه چې زه به پې سورېږم جنت سورېده مرېده نشته که خدای ته منظوره یي قبرونه هم د لړمانانو تنورونه دي دغه نشته بعضې پکې صیبه غوښې نه نه د ده غوښه لږه ښه ده خدایه دې کور ران که مال غوښه یې څه کې ویل ولې دا ګدو بیا نه یو میاشت شل ورځې خو بیا خورو که نه په دغه ورځ خلک ګورئ چا چې قربانی نی کړی دا پاو پاو نیم نیم پاو تیکا ما هغه له دړای دړای دو دو سیر اب په مړه خېټه ورکوي چې وی خوري چې ځان له تیکم پرې نه دی دام د ایمان امتحان دی زر ته ایمانی ویم زمونږ خپله قربانی چې تیکه پرې نه دی چې څوک راځي دی غریبانو چې چا نه یې کړي هغه یې کرولېږي نن سبا چې چا کړي خلک هغه یې کرم لېږي چې چا کړی دی خانه خراب کرای ولې لېږي چې چا نه یې کړی هغه یې کرای ولېږه موږ له به څوک راوړي که چا راوړه ویې خورئ که نه دال مال وخورئ خبره د خدای د خوشحالولو ده د رسول الله د خوشحالولو ده د ابراهیم علیه السلام د خوشحالولو ده غوښې زهر وخورئ د کال 12 میاشتې نه خورئ څه کال 12 میاشتې خو هم د میخې او سنډاګان او غواګانې خلاصې کړې که خبره د خدای د خوشحالولو ده خدای په څه خوشحالېږي خدای په دې خوشحالېږي چې چا قرباني کړي نه یې کړي او دړی غوښه ورکړه ورلې په مړه خېټه یې وخوري خبره د دې ده دغې ته سوچ وکئ چې د لوی اختر ورځ عزیزانو دا ډېره لویه د ماتم ورځ ده او د ډېر لوی امتحان ورځ ده دا د دې ورځ نه ده چې خلقو پسې زومبی زومبی کېږي چې اختر دې مبارک شه اختر دې مبارک شه مالا خو مهرباني کوئ زه خو نه اختر دې ستاسو دې مبارک یو زما سپیره دی او کار څه چې دی خو دغه کیسې زه نه کوم
تاسو پوه شوئ په کورونو کې کینئ په آرام چې د سردار او د نواب او د معتبر ځای له اختر مبارکۍ له ځئ چېرته ادیرې له لاړ شه ادیرې له چې لاړ شي او یو یاد کرسی وای څلوېښت ورځې دغه ادیرې نه عذاب اوچت شي څلوېښت ورځې یو یاد کرسی چې وای یو نیک او بزرگ سړی چې په کومه ادیره کې خخ شي څوارلس مربع میل کې دغه علاقې نه عذاب اوچت شي دغه صحیح نه ځان جوړ کړئ وشیب نے ادہم د نواب لباس بدل کا شیب نے ادہم د نواب لباس بدل کا یا نادان زان د محمد د چمن گل کا رستو کا کارون د دنیا عشق اول کا کلپ عشق د یو کی عاشقان پزان لکنا په یو مینشی دنیا به پتا دی نشی واخر دعوانا خبر میں دا کولا چې سبا اختر دے صحیح طور اختر دے دا د قاسم علی خان جماعت فیصله ده دا واوری چې تر سو زجون دے پنزوس کال اوش درے سو کال اوش چې په پیښور کې نر او غازی جماعت چې دے دا قصه خانه قاسم علی خان جماعت چې د پیرنګیانو په زمانه کې هم په دې کې حق فیصلې شوې وې او د پیرنګیانو په زمانه کې هم مفتی عبدالحکیم او مفتی عبدالرحیم د شاه شیخ الاسلام شیخ الهند صاحب شاګردو او مفتی عبدالقیوم د مولانا مدنی شاګردو اوسې زوی د مفتی شهاب الدین پوپلزئی خدای بالکل سلسله وار نران او غازیان په کې را روان کړي دي د قاسم علی خان جماعت چې دے دے فیصلہ دین خف فیصلہ په دنیا کې بل نه ای بالکل کمپلیټ طور چې دلته فیصله وشي دا نور ټول بکواس رویت هلال دے رویت مردار دے رویت په دغه یو ټکی دی دا حکومت ما سره په ما سره حکومت د سو ورځو نه په جګړو چې د هفتې اختر مخه وي په دې سوچو کې رویت هلال کمیټه والا په کراچۍ کې پاس په پلازه کې ناست لاور کے پاس پپلازی کے ناس تھی بسکٹی خوری چرگان پولاؤنا خوری رویت حلال اسلام راوستے کنے دے اسلام ممبران دی میاشتونی دا پٹیلا بند کی او غریب سڑی یا پا بڑا بیرہ کی یا پا متنو کی یا پا بازی خیلو کی یا پا شیخ محمدو کی یا پا ماشو خیلو کی یو غریب سڑی اولی دا غریب دا غریب سڑی رسائی دے بڑا بیرے دا متنو تانی تنشی کولی تانی که دی خدای دی سی چو ستا او بازی ور زرد آقا مرزا چه غیل ورشی چه میامش لی بندل دی ها دوی دی ما میامش لی دلی کنگو تیر چو حکومت کی پوٹا جے ام مرزا ور تا دا چشمی دا سکی قانون دی ناس کی واقس شیخ دی یاری مندل وی جی نمی دلی دلی کلی دلی دا مقا کنگو اس پلازه تا رسید د ټیله بند او د متنو شیخ محمد او ماشوخیل د خوار او مورمړی پلارمړی کې دی شي او موږ له کې دی شي قاسم علی خان نو موږ له مورمړی پلارمړی کې راشي والله وړو کې اختر کې یو گواو یو چې یو ما ته په لس زرو منظورو د قران حفظ او ډیره خسته ګیره و او د قران د حفظ مدرس او په پیر پای کې آغا رو جم نو ما تکڑه و میاشت تا پا پتی کی منز کڑه و او دو زاله میاشت لیده لیوا یو ما تا پا دو زاله منظورو نو میاشت خو غریبان گوری تاسو یو خان نواب چرتو کتو جد اختر پشپای میاشت تا کتی دی وای کنه خدایم رک تاسو طول دو دیکلو خلکی کنه یو دا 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 لوانه غوام چرتو کتی چه دوی اسمان تا کتی دی چه میاشت تکنیشت خدا غریبان مور مڑی پلار مڑی دغه گوری کنه نو ده ده وجن عزیزانو سبا صحیح اختر ده او نوری صاحب چه سعودی که دا ده سعودی که دا عزیز موار تاسو نئی دا غیز موار علماء دی علماء چه صف اصلاو کی مانا تا دا تا پوس نشه کوله چه توالی تسو کی یو سو کسان دی خار که اغای نکی اغا ما پا طلبی بی صاحب کری دی تا پوشوی ما دا طلبی بده چه نی کئی اوی تیرا تندور سڑے ساڑے نال جنگ کی تی اپڑا سپرا تنگ کی تی خدای دی در باندی پر طول عمرو نکڑی کی کسرا کیا کور کی دا تا پوشی پا خبر بان واخر دعوانا
دنی مشپ بادشاہی حدیث کے راضی چھ اللہ پاک ما یلیق بشانی ہی د دنیا آسمان تا تشریف روڑی او ملیکو تا وئی چھ زما و زما دا بندگان و منز کے سمر پر دیو حجابو ندی دا ٹول لرے کئی نو دا اللہ تعلق برائے راس بنی آدم سرش او اللہ پا خپل آواز کئی چھ سوکشتا دی وقت کی چھ سوک واری او واری کم دا چھ دوئی سی شپتی رشی او یوئی سپاتی پدا گٹے ما بزرگ ورتوئی چھ زانگا کہ یافتم خبر از ملک نیم شب ما ملک نیم روز بیک جون میں خرم زچہ دنی مش پی پا بادشاہ خدا خبر کرے ما نستادا دنی میں ورد بادشاہی واللہ کپی اور بش مواخل ما دیتا دنی مش پی بادشاہ دا عاشق و دا معشوقی دا وصال شپای نو دا وصال شپا عاشق دا ٹولی دنیا پا بادشاہی نورک اس من عزیزان پا وصال چپوی اور خپا نشید دا سو ٹول پی نکو ایسی ممر تیر کڑے دے ماما لکر خار پا یو دروازہ رانو نوزے پا بلتی ہو سی سکار کہتا زمیداری غیان خبا پی جانی چی خب سنگیو خراب چا غیان میخی غاگانی قلبی لاو کرش مشین اس وصال شپا دا وصال شپی پی جندو دا پارا اہلیت پکا نمون عزیزانو عمر ابستے میں تھرو آؤٹ ملک چھ دے زمون عمر ابستے اس دا ابس عمر تیرے دو انجام بچی انجام بے دنیا کیم ذلت اور رسوائی وی او پا قیامت کے بم ذلت اور رسوائی دیکھو گو رہے داسترگی دی دا دی با تپوس کی گی چھ داسترگی ما تالا سلہ در کڑے وی او تا پی سلی دو پغبرگو دی آغا سترگی رندی نشی چه کمیش پیخ سترگی طول شپاوی سیارو نگوری پغبرگو دی آغا سترگی رندی نشی چه کمی سترگی پا سنیماغانو کی بلو پرنٹو نگوری آغا سترگی دی پغبرگو رندی نشی چه دا قرآن پا زید طول اورد اخبارو ناو دا جنکو فوتوان گوری دا سترگی دا دی قابل دی چه دا جوندائی پاتی شی او کده دی قابلی دی چه دارندیش ده وصال شپا دیتا ہوئی چه یو صحابی دی پا پتی که چکار کئی خبر ورغه چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو وفات شو اغلور یا بل چشه چه لاس که واغه او غرزول لاسی اوچت کو چه اللهم مذهب بسری کہلا ارا باد محمد احدا خدایا ما پا دوار استر گرن کا ما خدا استر گی دے دا پارا گختی جستا محبوب تا پی گورم نچاگا لارو ما پا دوار استر گرن کا پا پٹی کے ناس تو پا دوار استر گرن شو دیتا دوی سال شپاو